د قران ژباړه لایق د سنا خالق د دنیا د قران مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك ده منار اسلامي راديو قدر من اوريدونكو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ده الله نومد ده چروغ صحت بلری او زمون ټول خبرونه باوري قدرمنو دا د قران کریم د ترجمه خبرونه ده نن درس زمون سوره اعراف چې اوم سوره ته ترتیب مسافي کې او یو سلو شپږ پنځوسم آیات شروع کیږي وتب لنا فی هذه الدنيا حسنه ولک زمون د پاره ای الله په دې دنیا کې خیسته ژوند خیسته ژوند هغه دی چې صرف د آخرت دپاره صرف کړی شي نو د دې وجې نه بعضې مفسرینو وکتب لنا توفیق راکې مونږ ته په دې دنیا کې د خیسته عمل بعضې مفسرینو دغه ترجمه کړې ده وکتب لنا توفیق راکې مونږ ته په دې دنیا کې د خیسته عمل وفي الاخرت انا هدنا اليك وفي الاخرت او په اخرت کې مونږ د پاره خیسته ژوند اولی کې په اخرت کې زمونږ ته خیسته بدله راکې ده د خیسته عمل یقینا مونږ رجوع کړی ده تا ته الله تا تم توبه کړې ده قال عذابي اصيب به من اشاء ویل الله عذاب زما زه رسول کوم په هغې سره هغه چا ته چې وغواړم ورحمتی وسعت کل شیء او رحمت زما رسیدل دی هر شی ته او رب د دې آیات د ماقبل سره د مخکې نه هغه دعا د موسی علیه السلام د چې را روانه ده او رحمت زما رسیدل دی هر شی ته دا رحمت عامه دنیوي دې ته ویل کیږي چې دا مسلمان تم رسیگی او کافر ته هم دا رحمت دنیوی دی چې کافر هم پاغه سره ژوند کوي خوراک کوي رزق کوي صحت اخلي فساعت تبوها للذین یتقون پزر دی چې زب اولی کم دی لرا خاص هغه کسانو د پاره چې هغه ځان بچ کوي د شرک نه نو دا به الله تعالی د مؤمنانو متقینو د پاره خاص کی آخرت کې دا رحمت د دوی د پاره خاص دی او دنیا کې کافر هم وسره شامل دي ويؤتون الزکات ورکی زکات والذین هم بآیاتنا یؤمنون او هغه کسان چې دوی په آیاتونو زمونږ یمان راوړي وای کله چې اول شو ورحمتی وسعت کل شی او رحمت زما رسیدل د هر شي ته نو د ابلیس هم تمه پیدا شوه چې په شي کې زم داخلي نو رد وشپې فساکتبها للذین یتقون چې د شرک نه ځان بچ ساتي نو مایوسه شو دا وروستنی صفاتو کې یهود و نصارا دعوه وکړه چې یاره مونږ کې هم دا صفات شته مونږ هم مؤمنان یو نو رد پې وشو الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل دا مؤمنان آغا کسان دي چه تابداري كي دا رسول چه آغا نبي دي أو أمي دي رسول ورسرا پا دي تبار چه آغا پیغامات دا الله راولي دي أو مكلب دي دا آغا پا رسول سرا او نبی د نبأ نه دی ده ته خبر ورکړی شوی دی او دی امت ته خبر ورکوي پیغامات راوړی دی او امت ته په هغې خبر ورکوي
او امید ایوازنی مدح د نبی له سلام دا د بل چا د پاره مدح نشي کېدلی. دا د هغه د پاره معجزه وه چې هغه لیک لوس نشي کولی او داسې پسح کتاب هغه لولي چې د وخت بولاغا او پسحه د هغې د مقابلې نه عاجز پاتې شوي دي. او یا وای دا امی دا نسبت د ام القرا ته، هغه ام القرا والا مکې والا الذي يجدونه، هغه کس چې دوی مونده کوي هغه لرا لیکلی شوی د دوی سره، یعنی د هغه نوم او د هغه صفتونه هغه د دوی سره لیکلی شوی دي په تورات او انجیل کې. قسم یهود و نسوارا و د نبی علیه السلام په د نوم او د صفاتو په تحریف کې ډیر زیات کوشش کړی دی، خو اوس هم داسې عبارات شته چې دلالت کوي د نبی اخر زمان په راتلو باندې او د هغه نوم او صفتونه پکې اوس هم موجود دي. یا امرهم بالمعروف، چې امر کوي دوی ته په نیکۍ، وینهاهم عن المنکر، او منع کوي دوی لرا د بدۍ نه، ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث، او حلالي دوی د پاره پاکیزه چیزونه په بیان سره، او حرامي په دوی باندې هغه فلید چیزونه په بیانولو سره، ويضع عنهم اسرهم والاغلال التي كانت عليهم، او لری کوي دوی نه هغه درانه بوجونه دوی. د دې نه مراد اغا درانه احکام دی، ول اغلالا او اغا توقونه، د دین مراد اغا سخت سزاگانی دی په دغه گناونو بانده او دغه بوجونو بانده دغه په مخالفت که. التي كانت عليهم، اغا چه په دوی بانده و، فالذین آمنوا به وعزروه ونصروه، پس اغا کسان چه ایمان راول په دی پیغمبره او د د ملګرتیا یې وکړه او عزت یې وله وکړه، ونصروه او د ده مدد یې وکړه، واتبع النور الذي انزل معه، او تابعداري وکړه د هغې رڼا چې ده باندې نازله کړې شوې ده، اولئک هم المفلحون، و دغه کسان هم دوی کامیاب دي. قل یا ایها الناس انی رسول الله الیکم جمیعا، تو ویوا چې اے خلکو یقینا زه رسول د الله یم تاسو ټولو ته. دا د نبی علیه السلام خصوصیت دی چې دا ټول بشریت ته رسول رالیږلی شوی دی. مخکنو رسولانو واقعات تیر شو چې هر یو خپل خپل قوم ته لیږلی شوی دی، خو د ده رسالت عام دی ټول انسانیت ته. الذي له ملک السماوات والارض، د الله هغه ذات نه چې د هغه د پاره باچهي او اختیار د اسمانونو د مځکو دی. اختیار د باچهي، اختیار او باچهي د مځکو او اسمانونو د الله ده، د هغه ذات د طرف نه زه تاسو ته رالیږلی شوی یم په دې خبره باندې. لا اله الا هو، چې نشته حقدار د بندګۍ مګر هم د ازاد دی. یحیی و یمیت، ژوندي کول کوي او مړه کول کوي. فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي، پس ایمان راوړئ په الله او د الله په رسولو چې هغه نبی دی او امی دی. الذي يؤمن بالله وكلماته، هغه کس چې هغه په خپله ایمان لري په الله او د الله په احکامو باندې. واتبعوه، او د هغه پسې روان شئ، د هغه تابعداري وکئ. لعلکم تهتدون، نو تاسو به په سمه لار شئ. ومن قوم موسی امه یهدون بالحق، او د قوم د موسی علیه السلام نه یوه ډله ده چې هغه روانه ده په حق باندې او بیان کوي د حق. و به یعدلون، او په دې حق باندې هغوی فیصلې کوي. نو د موسی علیه السلام په امت کې هم داسې ډلې شته چې هغه ډله مطلب دا دی چې د حق بیان کوي او په حق باندې فیصلې کوي. وقطعناهم اثنتی عشرة اسباطا امما، او تقسیم کړي موږ دوی لرا دولس خاندانونه امما مختلفې ډلې. وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه، أو
مون وحی کړه و موسی علی السلام ته سواخه چې طلب دوبو کړه او ددن قوم دد څنګه موته ویلو ان درب به عصاك الحجر چې تو و په خپل ام صد د تیګا پم بجست منو حسنتا عشرت عینا پس رازیم شو داغینا دولش چینی خو مخ که سوره بقره که فن فجرت ویلی دی این پیجار دیر اوبو تولی کی گی او این بجاس لگ لگ نو دو دوارو توفیق داده چه اول لگ لگ رازیم شوی بیا روست را دیر شوی قد علم کلو ناس مشربهم پتاخیخ سر پیجنت هر دلی گودر خپل اغازه دو بود سکول خپلو تقسیم وی چه پده بانده گرنه اجدهام او دارنگی پده بانده مطلب داده چه اختلاف جور نشی نو داره دلی بیل تقسیم او خپل زی معلومو وظللنا علیهم الغمام وانزلنا علیهم المن والسلوى او سور اکرمنگ پا دوی بانده وریس ولی دغه میدان که د سوری سی انتظام نو مکانات نو جوړو او منگ را نازل که پا دوی بانده ترنجبین او مرزان دو خوراک انتظام هم وشو کلو من طیبات ما رزقناکم منگ ورتو اللہ چه خورای دا پاکیزه آغونا چه منگ در کرلی تاسو تا وما ظلمونا ولیکن کانو انفسهم یظلمون او دوی ظلم نده کرده پا منگ بانده لیکن او دوی چه پا خپل زانونی ظلم کهو پس اب دو گناوون او دو شرک و اید قیل لهم اسکنو هذه القریتا او سوخ که چه ولی شدوی تا او سی گئی دی کلی که وکلو منها حیث شیتم او خوری د دینا دو کم زینه چستاس خوخی پوره اختیار ورت ورکلیشو وقولو حیطوتون او ویوی تاسو کلمه د حیطوتون معنی الله مونگ تا معفیو که زمان گناون ورزی ودخلو الباب سجدا او داخل شید دی دروازی تا سرخ کتکون کی پاجزه سرا نغفر لکم خطوی آتکم نو من ببخنو کتاستا دو گناون استاسو استاسو گناون بچه ده منگا معاف کو سنزید المحسنین زرده چه من بزیاد کو خواست عمل کون کلرا بدل داغوی فَبَدَّلَ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْهُمْ قَوْلًا غَيْرَ الَّذِي قِيلَ لَهُمْ پس په بدل کې واخست هغه کسانو چې ظالمانو د دوی نه قولاً خبره غیر د هغې نه چې ویلې شي و دوی ته په دې آیات کریمه کې داسې یو اشکال غوندې ښکاري هغې ته متوجه شئ هغه دا دی که مونږ داسې ترجمه وکړو فبدل الذين پس بدل اکراغا کسانو ظلمو چه ظالمانو منهم دو دوینا قولا خبرا غیر الذين قیل لهم غیر داغ خبرنا چه دوی تولی شیوا این بلا خبر بدل اکرا نو بینو سگون آدا کما چه دوی تولی شیوا غوی بدل نکرا بلا بدل اکرا نا دس ندا کدلتا فبدل که مانا واخلی چه فبدل الذین پس بدل اکراغ کسانو چه ظالمانو دو دوینا قولا خبرا پس بدل اکراغ کسانو چه ظالمانو دو دوینا خبرا غیر الذی ای واخزا غیر الذی وی خستا غیر داغنه چه دوی تولی شیوا بلی واخستا او آغی پری خدا نو مانا سیشوا او یا پا بدل که مانا دا اخذو که نو بین ترجمه سیشوا دسی بوه فا بدل الذین پس پا بدل که واخستا اغا کسانو چه ظالمانو دو دوینا قولا خبرا غیر الذی غیر دا اغا خبرینه واخستا چه دوی تا ویلی شیوا دوی تا چه ویلی شیوا اغا پری خدا و بدل که بلا واخستا ولی دا حتوتون ویلی شیو دای حنتوتون واخستا نو آغا خبره چه دوی تا ویلی شیو آغا بدل اکرا نو دا اللہ پا حکم که تغییر راوسته تبدیل راوسته فا ارسلنا علیهم رزم من السماعی
پاس راولی گمون پو دوی باندی عذاب ده طرف ده اسمان نا ده برا طرف نم پی عذاب راولی گم بما کانو یزنمون فساب داغی چه دوی ظلم کون سخت ظالمانو او ده ظلم نه مراد دلتا شرک ده واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر دا اوس د یهود قباحتونه ذکر کوي چې دا امیش ته پاره د الله د حکم نافرمانی کړي دا او زیته کړي دي او دارنګ حیله کړي دي دلته دا غوي حیله ذکر کوي نو په نصوص شریعو کې او شریعت کې چې څوک یعنی حیله کوي او پاگه حیله سره چې د حرام ځان ته حلالي دا د یهودو په لار باندې روان دی واسألهم تتپوس وکد دوی نه عن القرية التي دا کلینا دا کلیوالاو په باره کې کانت حاضرة البحر چو آغا په غاړه د دریاب ځکه د حاضر معنا غایب راځي نه حاضر نږدې و د دریاب ته د دریاب په غاړه باندې پروت و وای دا کلی ایله و اید یعدون فی السبت سواخه چه دوی تجاوز کو پورز د خالی کی پورز د خالی کی دوی منشیو د خکار د میانونا او دوی بکو اید تاتیهم حیتانهم یوم سبتهم شرعن سواخه چه براتل دوی تا میان دو دوی پورز د خالی دو دوی خکارا ويوم لا يثبتون لا تاتيهم فاغ ورز چه ده خالی با نوا ده خالی ورز با اینه نوا نو نبرات لدوی تا داد الله امتحان ده چه کلا حرام دیر که او پاسان سر ملاویگی او حلال کم که او پسخته ملاویگی نو دوی بانده ده خالی پا ورز بانده اخکار ده میانو منی کرده و خو پی خداوه دا الله حکمت او امتحانو چې دغه خالی په ورځ به بیا میان بیخي ډیرو او ښکاره به را روانو او چې کله به د خالی ورځ نه وه نو بیا به چې دی ښکاره نه راتلله نو دوی په هغې کې حیلې جوړې کړلې چې د هغې د پارې یعنی چرې جوړې کړلې او هغې ته ډنډونه جوړ کړه او چجې ورته جوړې کړلې نو بس د خالی په ورځ به دا راغلله په هغه ډنډونو او چجو کې به ونښتلله بیا به یې په بله ورځ نیوله نو ویل به چې اوس خو مونږ ښکار دغه دی په بله ورځ وکړنو خالی په ورځ خو هم نه دی کړی خو دا به نښتي و د خالی په ورځ باندې کذلک نبلوهم بما کانو یفسقون و دغه رنګه امتحانو مونږ دوی لرا په سودا هغې چې ودوی فسقي کوو نو دا حیله وه چې دوی په ورځ د خالی کې کوله اوس هم بعضې خلک په دې امت کې چې حیلې کوي آغا چه ده ده یهود و شاگردان ده لکه حیله اسقاط چه کهی نو لکه حیله اسقاط که دا فیده نو فیده خروجی لری او دا منزه دا پار خو فیده نشته ده او فیده بیا روستا دا مسکین او دا فقیر حق ده نو تو خو یو ریاکاری که دا پا ماغا دا مڑی پا ورز بانده دا جنازه نمخ که آغون مخلوق مخ که اخکارا که او بیا هغې ته مالدار خلک کینی او هغې لی ورکوې نو د فقیر و مسکین حق وخوړی شي او بل دا دی چې د مانځه د پاره فدیه نشته دی ته وایې چې دا د روژې او د مانځه د پاره فدیه ده نو په دې سره چې دی خلک زړور شي چې زه کمانه روژې پاتې شي او منځونه پاتې شي وی نه کومه نو اخره کې هسې هم چې مړ شم سقات ورکوي او هغه فدیه ده د روژو د مانځه نه نو خلک چې دی دا دې کې سست شي دا حیلا کول چې دی ناروا او غلط کار دی بلکې فدیه شته د روژو چې هغه به ورکې او مسکینانو ته فقیرانو ته بس کلي کې ویشه که نه او په اعتمادانو مسکینانو فقیرانو باندې فدیه وله ورکړه نو هلته قبر ته وړل او مقبرې ته وړل دا چېرته دي او بیا هغې د پاره حلقه او کړۍ جوړول دا چېرته دي او ما تا ته در بخلی او تا ما ته را بخلی ټول دروغ دي نو که یو کس هغې لره په هغې قبضه وکړي چې ما ته دې را بخلی دي زه بل چاله نه ورکوم نو بیا ورته پرېږدي نه پرېږدي نو دا فاسقان دي وإن قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم
او معذبهم عذابا شديدا. نو په دغه ورځ د خالی کې چې الله تعالی دوی منی کړیو نو دا خلق بیا درې ډلې شوي. یوه ډله خو هغه وه چې هغې امر بالمعروف او نهی عن المنکر کوو، خلق یې منع کول د دغه حلو نه چې لکه دا مه کوئ، دا کار منع دی، دا حرام دی، نو دا دعوت یې کوو. دویمه ډله هغه وه چې دوی منع کول د دعوت نه چې یره وزګار استئ، څه کوئ تاسو پخپله نه کوئ، نو دوی څه کوئ بلا ورپسې. لکه اوس وخت کې چې وایي یره وزګار یې، بوز به پای خود او ګوسپند به پای خود، هر څوک به پخپله پخای زندگی. او څه حاجت دی چې اختلاف جوړوئ او بې اتفاقي جوړوئ او ځان ته چې دی کار ګوري مه کوئ دا، نو دوی به منع کول. دویمه ډله دا وه. او درېمه ډله هغه وه چې پخپل دا حلې کولې، نو د دې ذکر اوس دلته کوي. واذ قالت امه منهم، او څه وخت کې چې وویل یوې ډلې د دوی نه، ولې وعظ کوئ هغه قوم ته چې الله هلاکوونکی دی د دوی په دنیا کې، الله به دنیا کې هلاک کی، او معذبهم عذابا شديدا، او یا عذاب ورکوونکی دی دوی ته عذاب سخت په آخرت کې. په آخرت کې به الله سا عذاب ورکی، پرېږدي الله پوه شه او دوی پوه شه څه کوئ چې وعظونه ورته کوئ. نو دغه واعظانو او داعیانو دوی ته جواب وویو، جواب کې دوه خبرې پیش کړې چې زمونږ دوه مقصد دي په دې دعوت کې. اول مقصد دا، قالوا معذرتن الى ربکم، عذر پیش کول رب ستاسو ته. زمونږ مقصد یو دا دی چې الله ته به عذر پیش کوو چې مونږه دوی ته دعوت کړې دی او خپله غاړه م آزاده کړې ده، نو دا زمونږ ذمهواري ده، خپله ذمهواري سرته رسوو. یو دویم دا، ولعلهم یتقون، او کېدی شي چې دوی بچ شي د دې کار نه منی شي. نو دغه دوه مقصد دي زمونږ، نو یو دا چې الله ته به خپل عذر پیش کوو چې الله مونږ خپله ذمهواري ادا کړې ده، او دویم مقصد هم دا دی کېدی شي چې دا خلک د دې کار نه بچ شي. فلما نسوا ما ذکروا به، فسار کله چې یېر کو دوی هغه چې دوی ته پې پند ورکړی کېده، هغه نصیحت او هغه یاداشت دوی یېر کو، یعنی عمل یې پې ونه کو. انجینا الذین ینهون عن السوء، نو مونږ نجات ورکو هغه کسانو ته چې منع کوله د بدۍ نه، د دغې بد کار نه منع کوله. نو ګورې قرآن کریم کې صرف او صرف نجات د هغه کسانو ذکر شوی دی چې هغوی نهی عن المنکر کوله، لا او هغه نورې دوه ډلې هغه په عذاب کې پاتې شوې دي. واخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون، دا هغه دویمه ډله ده. او ونیول مونږ هغه کسان چې ظالمانو په نه کولو د دعوت، او داعیان لره د دعوت نه منع کوونکي په عذاب سخت سره، په سبب د هغې چې ودوی فسق کوو. فلما عتوا عما نهوا عنه، دا درېمه ډله ده، ځکه دی کې عتوا د هغې نه د دوی نافرمانی زیاته ده، دا کار یې کړی دی بیخي. فلما عتوا عما نهوا عنه، فاسار کله چې هغوی سرکشي وکړه د هغه څه نه چې دوی منع کړی شوي وو د هغې نه، او دا کار یې وکړو. قلنا لهم کونو قردة خاسئین، پس وویل مونږ دوی ته چې شئ تاسو بزوگان ذلیلا، نو الله مسخه کړو. نو دغه حیلهګرو چې دی د الله دین بدل کړی وو، نو الله د دوی شکلونه بدل کړو، نو دوی نه بزوگان او خنزیران جوړ کړو. وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكَ لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، او څه وخت کې چې اعلان وکړ رب ستا چې خامخا مقرر کوي به په دوی باندې تر ورځ د قیامت پورې. مَنْ يَسُومُهُمْ سُوءَ الْعَذَابِ، هغه څوک چې رسوي به دوی ته بد عذابونه. نو دا په هر وخت کې الله تعالی یعنی په دوی باندې ظالم حاکمان مقرر کړي دي. ان ربک لسریع العقاب، یقینا رب ستا خامخا زر عذاب ورکوونکی دی. و انه لغفور رحیم، او یقینا دا خامخا بخونکی او مهربان دی.
وقطعناهم في الارض امما او تسنس کړو موږ دوی لرا په ځکه کې مختلفه ډلې دا اختلافات دام یو لوی عذاب دی منهم الصالحون ومنهم دون ذلك چې بعض دوی نه صالحان او بعض دوی نه ما سوا ده دینا وبلوناهم بالحسنات والسيئات لعلهم يرجعون او امتحان کړو موږ دوی لرا په خوشحالۍ او تکلیفونو باندې د دې دپاره چې دوی را وګرځي د دغه شرک او کفر او نارواونه فخلف من بعدهم خلف ورثوا الكتاب پس خلیفهګان پرېښودل وروسته د دوی نه ناکاره خلیفهګان فخلف نو پاتې شو وروسته دوی نه خلف ناکاره خلق په سکون د لام سره هغه ناکاره خلافت ته ویل کیږي ناکاره خلیفهګان پاتې شو ورثوا الكتاب چې په میراث کې واخست کتاب د دې کتاب وارثان شو یا خذون عرض هذا الادنى چې اخلي مال د دې ذلیل ژوند عرض هغه حرام مال د دې دنیا د دې ذلیل ژوند اخلي ويقولون سيغفر لنا او وای دوی زرده چې بخنه به وکړی شي مونږ ته دا یهودو کې دا کارو چې د دې ملایانو به ویل چې دا مونږ ته حلال دی د دې مونږ ته معافي کیږي سیبا وإن یاتیهم عرض مثله یاخذوه او که چېرته راشي دوی ته مال حرام په مثل د دې نو بیم اخلي بیم اخلي عالم یو خد علیهم میثاق الکتاب آیا نه داخستل شوی د دوی نه وعده د کتاب ان وعده په کتاب کې پوخ لوز په کتاب کې هغه پوخ لوز چی شه دی الله یقول علی الله الا الحق چې نه به وای دوی په الله باندې مگر حق حق خبره حق خبره به کوي و درسو ما فی او لستری دوی اغا احکام چې په دې کتاب کې دي والدار الاخره خیر للذین یتقون او کور رستنه ورده ده پار دا کسانو چې اوی متقیان دي افلا تعقلون ای دا عقل نکار ناخلی والذین یمسکون بالکتاب او اغا کسان چه منگولی لگی پا کتاب این عمل کئی پا کتاب باندی واقام الصلاة او پابندی کئی دمانز انا لا نضیعو اجر المصلحین یقینا من نزائی کو اجر دا اصلاح کون کو و اذ نتقن الجبل فوقهم کانه ذلتون او سوخ که چه منگ پورتا که غره نتخ ده بیخنه ویستلو تا ویلی کیگی ده بیخنم را ویست او وچتم که فوق هم ده پاس ده دوینا کانه زلتون گویا که داده چطرهی زلت آراغ چیز تا ویلی کیگی چه آغا سوره کهی که آغا چطوی که وریزوی او که چطرهیوی ده ده وجه نه آم مانا که سایبان آغا شه چی نه سوری والا ده دا د شیشو لکه چتری کته په سوره وکړه وظنوا انه واقع بهم او دوی ګومان وکړه کلک ګومان چې دا را پریوتون کې دی په دوی خذو ما اتیناکم موږ ورته ویل چې ونیسئ هغه چې موږ درکو تاسو ته بې قوت په کوشش سره په عمل سره وذکروا ما فيه لعلكم تتقون او یاد کی هغه چې په دې کې دي نو تاسو به متقیان شئ او بچ به شئ د الله د عذاب نه واذا اخذ ربك من بني ادم من ظهورهم ذريتهم او یاد کاغه وخت سو وخت چې واخست ربستا د بني ادمانو نه انسانانو نه من ظهورهم د شاگان دوینا ذریتهم اولادون دو دوی و اشهدهم علا انفسهم او حال دا چه گوای گرزولی و دوی لرام پخپل زانونو بانده گواهن کری و پخپل زانونو بانده شایدان کری و آلستو برب بکم پده خبر گواهن کری و چه آیا نیم ز رب ستاسو ز ستاسو رب نیم
قالوا بالا اول اغوی ولنا بالکل زمان را به شاهدنا من گوائی کو من پده گوائی ان تقولو یوم القیامت دا شهادت او دا گوائی او دا لوز می ذکر در پیاد که چون ویوی پورز دا قیامت که انا کننا عن هادا غافلین یقینا او من دا دینا نا خبرا دا دی لوزنا او دا دی توحیدنا من نا خبرو چه دا خبرو نکی او تقولو یا داون ویوی چیرا پلاران زمنگا پدغی لار روانو منگ دا آغی اولادو و آغی پس روان شنو منگ تا سپتاوا او تقولو یا داونو ویوی انما اشرک آباؤنا من قبلو یقینا شرک کلو مشرانو زمنگ مخد دینا و کننا ذریتا من بعدهم او منگا اولادا ورست دو دوینا نو آغی پس روان شنو چن خبر نو نو ماوس خبر کلی اپا تهلکونا بما فعل المبطلون آیا تهلاکه منگ لرا پاغس بانده چکڑه ده باطل پرستو وکذالک نفصل الآیات ولعلهم یرجعون او دغرنگا واضح بیان او منگ آیاتونا او ده ده پارا چه دوی راو گرزی توحید او یمانتا وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي آتَيْنَاهُ آيَاتِنَا او تولو لپو دوی بانده واقعات آغا کس چه ورکڑه و آغا تا منگا پو هدایتو نخپلو مطلب دا چه علمم ورکڑه و فان سرخ منها نو دیووت داغینا پا عمل پر خودلو سرا داغ علم نووت عمل پیونکو فآت باوش شیطانو پس ورپسیش دپس شیطان شیطان ورپسی ولگید فکان من الغاوین پس دید سرکشانونا مپسرین وای چه دا پا بن اسرائیلو که یو دیر لوی علیمو او دو نمو بلعام امن باورا نو ده چه دیر وچت علیمو نو خلق به دعوت کول ایمان تا نو لوی دعای هم و نو ده وقت باچا اگوی لر چه ده سو پیسی مایسی او دو دنیا حرس او لالچ ورک نو دی مخالف که دو موسی علیه السلام نو بیاد آغا پا مخالفت که شروع شو او ویده اول دا آغا چانه ده چه ده کتاب ولی که او پاگی که ولی که چه دا دنیا قدیم ده او ده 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 پار موجود او ایجاد کون که نشتا خالق ده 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 پار نشتا بلکه دا قدیم ده نو دا شیطان ورپسیش او دو دی گمرائی خزی آتا کرا ولو شینا لرفاناهو بیها او کچی تا مشیت شوی ویزمون گختل منگ نو منگ با اوچت کرده ویدل را پدی سرا دو دو مرتبابم پدی علم سرا او عمل سرا دیر اوچت کرده وی ولیکن نهو اخلد ایلال ارود لیکن دو چه ده میلان و کمزه که تا این دنیا آتا دنیای خواخ کرده محبت دو دنیا واخسته و تبا هوا تابداری وکرده خواهشه دو چیزونو دل را تباک یو محبت دو دنیا بل دو خواهش پسی تاگه پا مثلوهو که مثل الکلب پس مثال داده پشان دو سپی ده ده مثال داسه ده لکه دو سپی مثال این تحمل علیه الحث که تحمله که پاگه بانده نو ده جبراو باسی او تترک هو یلحث او که پریده نو جبراو باسی بس لکه یو سپی چاغ منده کدی ستلیشه و یو جبه را استلی او بس جبه را استلی ده که آغا بانده حمله که نوم جبه را استلی ده حس حس کهی او کچی تا پریدیم نو جبه را استلی ده او حس حس کهی ذالک مثل القوم الذین کذبوا بآیاتنا و ده غده مثال ده غده قوم چاغوی نسبت دروغ کهی آیاتونو زمانتا دا مثال دا سپی سرا چی دا دا ورکڑ دی نو دا پا زیاد حرس که نو سپی چی دی دا دیر حرس دی ولی چی چه وقت چی لادغا جبم را استیلی خویاد تگی استرد یا وگی نو پا داغا وقت که چی دی کت کان مرگزار که نو دی پاگی پسی مند کهی او چک لگی چی را دا با دا خوراک شی نو دا رنگ مفتده مولا دی چی آغا مطلب داده چی دروازه گلستا
بس دې منتظر دې چې ګرز وکې نو چا به شعر راوړي نو بس منډه پسې کوي او مطلب دا کده ته تواز کې نصیحت کې نو هم دغه د سپی په شان ته غپیږي او که پردې نو هم در پسې غپیږي نو دا په شدت حرص د دنیا کې د هغه سپی سره د ده مشابهت وکړه او حتی سپی هغه یو عادت لري چې کانګه وکړي نو بېته سټي نو او حدیث شریف کې راځي چې څوک داسې خیرات او صدقه وکړي او بېته غواړي او بېته ځان ته رد کوي نو دا په مثال د دغه سپی دی دا د وجې د ډېر بخل او حرص نه چې زړې ونه شي بېته بیر اخلي دا کار کوي او سپی چې دی همداسې همیش لپاره شاته مخاړی دوبرې ته هغه څټي دا بد او زمیم او خصیص صفتونه دي د ناکاره خلکو او هغه څوک چې دا مثال په حق والاو باندې یعنی لګوي نو هغوی د الله تباه کړي او الله تعالی دې موږ او تاسو د دې خصیص او زمیم صفتونو نه بچ وساتي ذالک مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا ودغه مثال دغه قوم مثال دغه قوم چې هغه نسبت د دروغ کوي زمونږ آیاتونو ته فاخصص القصص لعلهم يتفكرون پسته بیان کا صحیح بیان د دې د پاره چې دوی فکر وکړي سا مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا ډېر بد دی مثال او صفات دغه قوم چې نسبت د دروغ کوي زمونږ آیتونو ته وانفسهم كانوا يظلمون او په خپل ځانونو دوی ظلم کوي من يهد الله فهو المهتد هر هغه څوک چې هدایت وکړي الله هغه ته نو دا دی په سمه لار ومن يضلل او هغه څوک چې ګمراه کړي الله فاولئک هم الخاسرون نو دغه کسان دي تاوانیان درنو اوریدونکو نننۍ ترجمه هم دومره وه تر بلې خپرونې مو په الله سپارم وصلى الله على النبي واله وسلم لائق د سنا خالق د دنیا د ټول مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله دراکنی نکمل سنا دی و یمتال عاجز بندا والا یم صدر کی جہاد مال عاجز بندا والا قرآن جنت پڑم لتا خالق د دنیا د ټول مخلوقات ای مولا غنی مولا سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله